Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Da khpal class baqi da aghaz kaw. Purun munga da Quran mutaliq ibtidai kami khabari bi hami lazimi khabari bi aga munga kadi bi. Padi dwem session ki zumunga da di class chikam dwem session de dwem avraz da. Padi kuhum munga da Quran majid mutaliq sa zaruri aw aham چکم مباحث تین انشاء الله دا غیب ذکر کو بای سونه داسری چې دا غیب کنسپټ کلیر کول ضروری دی نو انشاء الله دا غیب کنسپټ کلیر کو او بای سونه داسری چې هغه معنی به چکم معلومات دی انشاء الله معلومات هم پر هم کو ٹھیک تا نن نیچ زمګ کم مباحث تی کم ټاپکس تی پای کې اولنې ټاپک زمو سر دی تدوین قران تدوین قران معنی لفظی معنی صدا نو تدوین دا مدون کولو نا جمع کولو تو ویل کیږي تدوین قران مراد دا قران جمع کول چې قران په کومه طریقه باندې جمع شوی دی او څنګه جمع شوی دی نو دا پورې یو لوی بحث ته علوم القران کتابونو کې تفصیلی موجود دی مختصرا خاکدا چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په زمانه کې هم قران جمع شوی دی بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې قران جمع شوی دی او بیا فائنل چکم صورت نو هغه د عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ په دور کې دی عام طور دا تپوس کیږي چې د تدوین قران اولنې دور کم یو دی نو اولنې دور د رسول الله صلی الله علیه وسلم دور دی تدوین قران دویم دور د ابوبکر تعالی عنہ او دریم دور هغه د عثمان بن عفان رضی الله عنہ دی ٹھیک تا اولنې دور چې کم د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم دی نو ګڼ احادیث پدې کې د صحیح بخاری ترمذی او د صحیح مسلم د غنو کتابونو احادیث په دې کې موجود دي او دا غیغه پورا یو ډیټیل باغی معنی علماء کرام باقاعده کتابونه لیکلي د علوم القرآن کتابونه هم په دې باندې تفصیلی بحث کړي مختصرا دا چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم باندې وکړه وحی رااله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کاتب راوغوښتو صحیح حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم یو کاتب راوغوښتو او هغه ته به دغه وحی ویل کوم وحی چې ورته جبرائیل علیه السلام راوړی و رسول الله صلی الله علیه وسلم کاتب به دغه وحی ولیکله او دا غی نورست رسول الله صلی الله علیه وسلم ته واوروله نه چې کم ځکه به کم کمه کوته هه بو او دا غی تصیب رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وکړه دویمه خبره دا چې دا وحی دا به لیکله په سمانی نو مختلف خبرې دي په کاڼو باندې هم لیکلې شوې دي کم چې د صحیح بخاری کوم روایت نه پای کې دا هم دي چې په کاڼو باندې لیکلې شوې دي په چمړو باندې د کجورو په شاخونو باندې ٹھیک تا او دغه رنګې د ونو چې کومې پاڼې دي په هغې باندې په اډوکو باندې په کاغذاتو باندې په کپړو باندې په مختلف سیزونو باندې د قرآن عظیم الشان دغه آیاتونه دغه وحی چې د الله تعالی طرف نه کمه راتلله دا به لیکلی کېدله پرون تاسو ویلي چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم کاتبین ابی بن کعب شرجیل بن حسنه خالد بن سعید او دغه رنګې بشمار صحابه کرام داسې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره وحی لیکله ٹھیک تا تعداد موږ هم دا ذکر کړو چې 2600 نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په دې طریقې باندې قران سره محفوظ شوی دی دویم دور هغه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دور دی د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې ابوبکر صدیق رضی الله عنہ په دور کې چې کله د قران د جمع کېدو خبرو شول نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې چې کم جمع شوی دا په وو لغاتو کې جمع شوی سبع احرف د ځانه پورې یو تفصیلی بحث دی مراد مختصر د دینه دا چې قران مجید په وو لغاتو کې سره دا پاغي کې الله تعالی را لېګل دی د وو لغاتو نو مراد دا دی چې دا مختلفې قبیلې وي چې دا غدا توی قبیله دا تیم الرباب دی ټیک تا قریش دی بنو بکر وغیرہ وغیرہ جکم قبیلی دی دا غی په لغت کې قران مجید الله تعالی سره لګلې او نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې په دغه وو لغتونو کې لیکل شوی دی په دغه وو لغتونو کې په هغه کې لیکل شوی دی اوس د دینه سب احرف نه سم را دی نو دا ځانه پورا یو تفصیلی بحث دی هغه طرف ته نظم خودونه دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په وو لغاتو کې قران مجید سره دا قران مجید لیکل شو ټیک تا بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې چې کله ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفہ شو د جنگی یمامہ دا په دسمبر 632 او جماد الثانی 12 هجری کې دا واقع شوی دا جماد الثانی 12 هجری کې دا واقع شوی دا او دسمبر 632 سره دا عیسوی دا یمامہ دا یو علاقه دا په دې علاقه باندې یو جنگ وشو ٹھیک تا یو جنگ وشو په دغه جنگ کې ډیر لوی صحابه کرام څه شوله هغه شهیدان شوله ډیر لوی صحابه کرام هغه شهیدان شوله ٹھیک تا نو دا جنگ د چا خلاف شوی دی خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ د دې سره مشر دی
د مسیلمۃ الکذاب خلاف چې کوم سره دا جنگ شوې ده چا خلاف د مسیلمۃ الکذاب خلاف مسیلمۃ الکذاب څوک دی هغه دی چې د نبوت دعوی کړی و نو د خلاف چې کوم جنگ وشو په یمامه کې نو په دې کې ډیر ګڼ حفاظ شو لغه شهیدان شو ډیر لوی صحابه کرام چې هغه د قران حصہ ورته یاد و قران ته مکمل یاد هغه شهیدان شو نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تدا مسئلہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ راوللا عمر رضی اللہ عنہ دا مسئلہ و تراوللا چې کدا حفاظ د قشانتی شهیدان کی زمونه نو خطرہ اندیشه دی خبر د قران چته ځای نشي ولې دا غو دی حفظان ته یاد دی نو په دغه مقابلی عمر رضی اللہ تعالی عنہ د خپل رائے پیش کړل ابو بکر تعالی عنہ په اوله کې ملګرتیا نه کی خروست هم د غسینات الله تعالی کلا او کلا زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ چې کوم کاتبی و هی او زیات و هی دلی کلی دا زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نو د په مشرې کې یو کمیټي جوړ شول او قران چې کوم دی دا هم په مختلفو لغاتو کې چې کوم لیکلی شوی نو دا په یو لغت کې شو دا په یو کتاب کې کتابی شکل کې دا څه شو دا باغی کې راجم شو هغه نسخې تصویر کیږي هغه نسخې ته ام الصحائف ویل کیږي ام الصحائف ورته ویل کیږي چې دا ابو بکر سیتر دره هم سوا دا دغه صحیفه وا ټیک تا نو پدې کې هم پدې مختلفو لغاتو کې قران مجید سره راجم شو طریقه دا راجم کې دو سوا نو دادا چې دیبا د دو گواهان په یو آیات باندې بدی دو گواهان طلب کوله چې چا وی چې ماته دا آیات یاد دی ٹھیک تھا نو التبہ کتابی نسخہ وہ ہم موجود ہوا کم چد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لکھلی وکاتبین خدا غی سرا سرا دین بے اور اول ہم کی دو آیتنا دو گواہان پدی خبر مان سکے پدی خبر مان پیش کے ٹھیک تھا تو پدی طریقے مان دا قران عظیم شان دا سشو دا راجم شو یو آیت پکی دا سیو جی اغا آیات غالباً دا سورہ توبہ آیت نمبر 128 دس آیات تیج داغی پبارک اغا صرف یو صحابی تیاد ہو او یو صحابی ته یاد او زیات نور صحابه کرام ته نو یاد او دغه قاعده او قانون دا کې خو د دوه صحابه کرام د لپاره لازمی دی نو په دغه ځکه خزیمه بن ثابت الانصاری خزیمه بن ثابت دغه یو صحابی دی چې د دته د آیات سره دته د آیاتو دعوت یاد دی ٹھیک ته د آیات دته یاد دی او دا هغه دی چې د زو شهادتین هم دی ٹھیک ته د سره د زو شهادتین هم دی چې د گواہی هغه د 200 د دو برابر وا غالباً چې هم دقه صحابی دی چې خزیمه بن ثابت الانصاری دی که پرس کا په دې کې زه غلطی گم یا چې خزیمه بن ثابت نه دی نو خیر دی تاسو دا غی بیا کریکشن کولای شئ ٹھیک تا زما د علم مطابق چې دا خزیمه بن ثابت دی چې دغه د سورۃ توبه آیات نمبر 128 دا صرف د 10 سره او نور جات نو یاد نو په دې طریقې معنی دا راجم شو بیا د عثمان رتنا هو عمر رتنا هو په دور کې بده معنی کار نه شوی د عثمان رتنا هو په دور کې چې کله د اسلامي حکومتونو سرحدات خوارش ولا ارمینیا اذربایجان ته ورسېدل نو په هغه مقامانی صحابه کرام هم موجود تابعین تبع تابعین هم موجود دي خو د دې په منځ کې اختلاف په دې خبره باندې را لې چا په یو طریقه باندې قران لوستو چا په بل لغت کې لوستو نو لوی اختلاف را لې چاوی ته قران غلط وي بل چاوی ته قران غلط وي د دې په منځ کې لوی اختلاف پیدا شو حذیفه رضی الله تعالی عنہ عثمان رضی الله تعالی چې د امت د لوی فتنې نه وساته ان قریب دا چې دی په دې خبره کې دون غلجاو شي چې دیو بل مرګ ته تیار شي نو حذیفه رضی الله تعالی عنہ دا مشوره ورکړی دا او په 25 هجری کې دا خبره به کې یادول ده په 25 هجری کې عثمان بن عفان رضی الله تعالی په دې معنی کار شروع کړی دی زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ کې مټه مشر دی او نور په کوم صاحب کرام سره شامل دي په 25 هجری کې دا کار شروع شوی دی په 30 هجری کې دا کار ختم شوی دی په 15 کال کې دی هم دغه مختلف مصفونه چې کوم دا د عمر رضی الله تعالی عنہ چې کوم لور دا حفصه رضی الله تعالی عنها چې دا د رسول الله سلم بیبي و دا غي په کور کې دغه مصاحب راتو او د راوړل او دا غي نه یو مصحف لیکو په کوم لغت کې په قریش په لغت کې اصل لغت کې په قریش په لغت کې نو بازي وي چې 15 مصفونه دی ولیکل او بازي وي چې وی ولیکل یو شام ته ولیکو یو مکه ته ولیکو بصری کوفی مدینی یمن بحرین وغیرہ دې ته ولیکو ټیک نو دغه د عثمان رتنه په دور کې په دې کې بنیادی کار شوی دی دیو جن عثمان رتنه دا جامع القرآن ویل کیږي مشهور لقب خو دا دغه لپاره وګرځید چې دی جامع القرآن دی نور باقی حقیقت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم جامع القرآن دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې قرآن جمع شوی دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه جامع القرآن دی چې دغه په زمانه کې جمع شوی دی خدا دا چې په یو لغت کې د قریشو په لغت کې هغه چاره جمع کو هغه عثمان بن عفان رضی الله عنه جمع کو ٹھیک تا نو دا به کې یو علمی یو بحث مخکې به تاسو شاید اوریدلی هم مختصر مساسو مخې ته پیش کو ٹھیک تا د دین علاوه دویم چې زموږ سره کوم بحث دی ناسخ او منسوخ دی ناسخ او منسوخ ٹھیک تا ناسخ ویل کیږي نسخه د عربی زبان کې لغوی لحاظ سره د دې معنی دا مټاوهل ختمول
لغوی لحاظ سره معنی ده مټا وهل ختمول. اصطلاح کې د دې معنی څه ده؟ علما کرام د علوم القرآن بحث کوي، وایي چې د نسخي معنی دا ده رفع الحکم الشرعي بدلیل الشرعي، یعنی یو شرعي حکم ختمول په بل شرعي حکم سره، په بل یو دلیل سره یو شرعي حکم مخکینی حکم هغه څه کړه هغه ختمول. نو مخکینی چې کوم حکم دی، مخکینی چې کوم حکم دی هغه په یو بل آیات او په یو بل دلیل سره هغه څه شي هغه ختم شي. نو دې ته څه ویلی کېږي؟ دې ته نسخ ویلی کېږي، دې ته نسخ ویلی کېږي. تاسو پرون دونه ویلي وو چې د امام د شافعي د شاه ولی الله رحم الله په نیز باندې 15 آیتونه منسوخ دي، د ابن د جلال الدین سیوطی رحم الله په نیز باندې 6 آیتونه منسوخ دي، د ابن العربی په نیز باندې 21 آیتونه منسوخ دي. ټیک ته دا پکې د یادولو خبرې دي. اوس د شاه ولی الله رحم الله په نیز باندې چې کوم آیتونه منسوخ دي، یو دوه پکې صرف تاسو ته وایم او باقي به نوټ شیر کوم ان شاء الله، په هغه کې تاسو مزید تفصیل تاسو کتلی شئ. د سورۃ البقره یو آیت ته آیت نمبر 240، ٹھیک تھا، او پدق سورت کی یو دے آیت نمبر 234، 234 نمبر آیت او 240 نمبر آیت. نو کم جی کم آیات چی منسوخ تے، اگر کم آیات چی منسوخ تے د سورۃ البقره اگر کم دے اگر دے بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین یتوفون منکم ویذرون ازواج وصیۃ لازواجهم متاع الی الحول غیر اخراج. دا پورا آیات تے، ٹھیک تھا، نمبر متاستوی آیت نمبر 240 او آیت نمبر 234، دا آیات منسوخ تے. دی کی خبر دادا چې کم خاوندان کله وفاشی و خپل بیبیانې ته پاتې شي، نو دا غی د پاره به وصیت کوي د یو کال پوری دا د خپل کور نه نشوتلی. دا اولنی حکم دی، دا سری دا اولنی حکم دی. ورپسې به دقې سورت بقرې کې بل حکم رالی چې دغه اولنی حکم یې ختم کو، هغه دا دی والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ اشهر و عشرا. وس دا حکم رالی چې زنانه کله خاون وپاشو، نو دا به د یو کال پورې نه، بلکې دا به سلور میاشتې او لس ورځې د خاون په کور کې عدت په تیری او دا بیا د دې عدت ته ختمیږي. نو مخکې آیات کې یو کال دی او په دې آیات کې سلور میاشتې او لس ورځې دي. نو اولنی چې کوم آیات دی هغه منسوخ شو، دا دویم آیاتو دا ناسخ شو، ٹھیک تھا. د قرنګې د سورۃ البقرې آیت نمبر 180 دی او د سورۃ النساء آیت نمبر 11، نوٹس پہ ان شاء اللہ تاسو سره شیر کوم، پای کې تاسو مزید ډیټیل کتلی شئ. اغه خبره پدې کې دا ده، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیه للوالدین والاقربین، ٹھیک تھا. پدې کې دا خبره ده چې په سورۃ النساء کې دا خبره ده چې کله تاسو وفات کیږئ، یعنی تاسو د زن کدن حالت نږدې شئ، نو په دقه ټایم کې تاسو سو کې وصیت وکې، د چا لپاره؟ د خپل مور او پلار د رشتہ دارانو لپاره سو کې وصیت وکې. څوکې وصیت وکې؟ نو د دین وروسته دا چې کوم ابتدا کې ابتدا اسلام کې دا حکم وو، یو بل آیات پسین په بل آیات کې دغه حکم څه جدا ختم شو. یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فان کنا نساء فوق اثنتین فلهن ثلث ما ترک، چې کوم آیات یې، ٹھیک تھا، د سورۃ بقره آیات نمبر 180، ٹھیک تھا، چې دا منسوخ شو. په کوم آیات باندې؟ په آیات نمبر دا ناسخ دی، په منسوخ شو په د سورۃ النساء په کم آیات منی 11 نمبر آیات منی. نو په دې کې دلته دا خبر ده چې کله تاسو الله تعالی تاسو ته وصیت کوي، حکم کوي الله تعالی چې د نارینه او د زنانه لپاره الله تعالی هیڅ څه دی اوس مقرر کړی دی. نو اوس که څوک وصیت کوي د خپل مور او پلار لپاره، او که وصیت نه کوي خداغي لپاره، الله تعالی یو قاعده سره هغه مقرر کړی دی. نو دا دوه مختصر آیتونه ما تاسو وی، نور هم ډیر بشمار آیتونه. دا سورۃ الانفال آیت نمبر 65 کې یو حکم دی، ٹھیک تھا، چې د یو مسلمان به د لسو کافرانو په مقابله کې جنگيږي، ٹھیک تھا، د لسو په مقابله کې به جنگيږي. ورپسې حکم رالی چې یو مسلمان به د دوو کافرانو په مقابله کې جنگيږي. نو اولنی چې کوم د لسو خبره وه دغه حکم منسوخ شو، او دویم چې کوم د سری دا ناسخ دی. تاسو پرون دا هم ویلو چې دا منسوخو یعنی د نسخې څو صورتونه دي؟ نو د نسخې څلور صورتونه دي، ٹھیک تھا، څه دي؟ څلور صورتونه دي، چې نسخ القرآن بالقرآن، نسخ السنه بالسنه، ٹھیک تھا، او دغه رنګې درې دوه صورتونه نور دي چې کوم مونږه بیګا په ایم سی کیوز کې هم ویلو، ٹھیک تھا. مزید داغي تفصیل تاسو په کتابونو کې کتای شي، پیپر کې د دې سزونو په باره کې تپوس نه کیږي، او صرف دونه تپوس کیږي چې د پلانکی بنیز باندې څومره منسوخ دي، د پلانکی بنیز باندې څومره منسوخ دي، او یا دا هم تپوس کیدای شي چې د سورۃ البقره کم یو آیات چې کم دی منسوخ دي، هغه په کم آیات منسوخ دي، نو دا به کې صرف تپوس کیدای شي، ٹھیک تھا. نور دوه درې آیاتونه نور هم دي، هغه تاسو مزید هم کتای شي، ٹھیک تھا. بل بحث زموږ سره هغه د وحی دی، وحی وحی څه ته ویل کیږي؟ وحی. نو د وحی لغوي معنی اعلام الخفا،
چاته په پټه مانی خبره کول خبرو تر رسول نو دا که په اشاره مانی که د سترګې پرپی که په اشاره مانی که په ډایرکشن مانی ټیک تا او یا که په زړه کې وته یو خیال ورچول کیږي نو د لغوي لحاظ سره د وحی د ټولې معنی څه دي د ټولې معنی لغوي لحاظ سره دا کیدای شي او د علما کرامو د لغت چې کوم دی دا ټولې معنی کړي دي ټیک تا اصطلاح کې وحی څه ته ویل کیږي نو اصطلاح کې د وحی معنی دا ده چې دا د الله تعالی پیغام دی د الله تعالی پیغام دی او د جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام په ذریعه باندې الله تعالی دا پیغام چې کوم پیغمبر ته راولي را لېږي نو دقې ته وحی ویل کیږي ټیک تا هو کلام الله المنزل علی رسول الله هو کلام الله المنزل علی رسول الله خپل مایک آف کیجیے جی شور نہ راضی مائک نہ خپل آف کیجیے نو دا وحی دا چې د الله تعالی کلام دی او پر رسول الله صلی الله علیه و سلم الله تعالی سره نازل کړی دی ټیک تا پر الله تعالی رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل وی را لیږي د چا په ذریعہ مانی نو دا د جبرائیل علیه السلام په ذریعہ مانی چې یو د وحی کیفیت دی د وحی صورتونه دی چې وحی په کم کم طریقو باندې وحی هغه پر رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې راغلی دا ټیک تا یو په دې کې عام طور یو آیات ته په سورۃ الشورا کې سورۃ الشورا آیت نمبر 51 دا تپوس کې دی چې په سورۃ الشورا آیت نمبر 51 کې د وحی سو کیفیتونه طریقې بیان شوې دي نو درې طریقې سری بیان شوې دي آیات کم دی وما کان لبشر ای کلمه الله الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا ٹھیک تا نو دادا په دې کې درې طریقې دي چې هغه سری بیان شوې دي ٹھیک تا درې طریقې په دې کې د وحی بیان شوې دي مختصرا دا چې د وحی مختلف کیفیات احادیث مبارکو کې او تفصیل د کتا سګور علوم القرآن کې موجود دی یو د وحی کیفیت دا دی یو د وحی کیفیت دا دی چې الله تعالی به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په زړه کې یو خبر راچوله ها خو د ټول اولنې چې کوم کیفیت دی نو د صحیح بخاری چې کوم تاسو حدیث وګورئ د عائشه رضی الله عنها په روایت مانی هغه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اولنې چې کوم وحی راتلل نو هغه الرؤیه الصادقه ریشینی خوبونه رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب ولیدو چې سبا به راپاسېدو نو اقا شانتي منظر به او هغه شانتي به اوشوله نو دا ده چې شپږ میاشتې رسول الله صلی الله علیه وسلم خوبونه لیدلې دي او دا هم حدیث دی چې نو د خوبونه د رسول الله صلی الله علیه و سلم دا کوم چې خوبونه شپږ میاشتې لیدلو دا د نبوت 46 ده د نبوت سره 46 دا هم احادیثو کې دا خبره سره ذکر ده نو د ټولو نه اولنۍ کیفیت د وحی هغه رؤیت الصادقه صحیح خوبونه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم لیدله نو اقا دی ټیک تا د دې سره سره رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې چې به وحی راتلله نو یو طریقه به کې دا هم یو طریقه به کې دا هم چې سلسلۃ الجرس ورته ویل کیږي د غنټې او آواز به شروع شو تلے گھنٹی نہ دا غی او آواز به شروع شو او جکل دا آواز به شروع شو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا وہی رال جبرائیل علیہ السلام برالے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا اللہ تعالی تپنو پیغام بے اغه بے تراوڑو او وے دا سلسلۃ الجرس دا جکما وہی وا نو دا ڈی رضیات مشکل وا سو دا پدی ټولو حالتونو کې د ټولو مشکل حالت داو چې کله بده غنټې आवाज شروع شو نو دا بده دی خبره مطلب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سره وحی را روانه ده ټیک تا د دې سره سره یو بل حالت پکې دا هم دی چې جبرائیل علیه السلام به په خپل اثر شکل کې راتلو په خپل اثر شکل کې به جبرائیل علیه السلام به راتلو وحی به راوړله نو په خپل اثر شکل کې سو بیره راغله دی نو بده کې دوه روایت دی یو مشهور روایت خدای دې چې دوه ځله دی چې دوه ځله رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل اثر شکل کې جبرائیل علیه السلام سره دی لیدره دی او یو روایت پکې دا دی تقی عثماني صاحب او غالبا نورو علما هم دا رجمع کړي چې درې صورتونه دي صحیح درې صورتونه دي نو یا دوی دي یا درې صورتونه دي بهرحال په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل علیه السلام په خپل اصل شکل کې راغلی او تفصیل حدیثو کې موجود دی چې ما په خپل اصل شکل کې ولیدو یو په سدرۃ المنتهی کې یو په مقام اجیاد کې سعودي عرب کې اوسېده ټیک تا او یو بل مقام هم بعضي علما کرامو ذکر کړی ما په علم کې دغه دوه دي او بعضي علما وایي چې درې دي نو دا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ما چې کړ په خپل اصل شکل کې ولیدو نو شپږ سو وزرې وي سمره شپږ سو وزرې وي یو وزرې دا دومره و چې د مشرق نه مغرب چې کوم فضا و دا ټوله پټه کړې و د شنو ریخم په شانتي وزرې وي ته پوسو شو چې د دینه بګي غټي غټي فرشتې هم دي نو دا بګي هم دا چې جبرائیل السلام په خپل اصل شکل کې سره دا هم راغلي دي بل بګي دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل السلام د یو انسان په شکل کې هم راغلي دي انسان په شکل کې مشهور حدیث ته حدیث یوریل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رالې تکې توري جامې تکې سپینی کپڑے چې ولې دي تکې تور ګیرا تکې تور ویښتا او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کې ناستو سفر سرات پی دي تپوس ته کې ایمان سره او اسلام سره او احسان سره ټول جوابات ورکړه په اخر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صاحب کرامو ته دا مو پیجندو او د الله رسول دا هم ګونه پیجندو
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا سو جبرئیل علیہ السلام آتاکم راغلیو چې تاسو سو خی تاسو د الله تعالی طرف نه کوم دین راغلیو هغه تاسو ته خودونو دی مراسر جبرئیل علیہ السلام د انسانی شکل کې راغلیو ټیک تا وز دا کوشن به کی راضی پیپر کی چې په انسانی شکل کې به جبرئیل علیہ السلام د چا په شکل کې راتو نه دیه کلبی رضی الله تعالی عنہ د صاحب دغه په شکل کې به دغه په شکل کې راتلو ټیک تا او د دین علاوه نور هم صورتونه دي نور هم سدي صورتونه دي هغه تاسو یو خدغه دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځله کې یو خبر اورا چولې شولا ټیک تا القا فی القلب ورته ویل کی چې په ځله کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وہی وروا چولې شولا په ځله کې به تا وہی وروا چولې شولا او د دین علاوه نور صورتونه دي خو ما مختصرا داغه خلاصه تاسو مخه ته پیش کړل چې شپږ وو صورتونه علما کرام هغه بیان کړی دي دوه درې صورتونه دا شولا او چې کوم نوٹس ان شاء الله تاسو سره شیر کما مزید صورتونه تاسو په غیم کتل شي او تفصیل به تاسو بل ځای کوم کتل شي ټیک تا دا زموږ سره بحث ته علوم القرآن درې سلور کانسپټ زموږ په دې کې کلیئر شولا یو د ناسخ منسوخ شو ټیک تا بل په دې کې زموږ سره بحث د وحی شو او د دینه مخکې هم چې کوم بحث مونږ وکړو هغه هم په خپل ځمانی د جمع تدوین قرآن هغه بحث هم په خپل ځمانی اهم بحث دی ټیک تا یو بل تقسیم طرف ته ځو چې عام طور پیپر کې داغه تپوس او پښتنه کیږي تفسیر تفسیر څه ته ویل کیږي تفسیر د فسر نه دی فسر ویل کیږي کولاوالی تا ټیک تا فسر ویل کیږي کولاوالی تا ټیک تا سیزونه ښکارا کېدل منکشف کېدل ښکارا کېدل دي تصویر دي ته تفسیر ویل کیږي ټیک تا دي ته تفسیر ویل کیږي سفر ته د دې وجه نه سفر ویل کیږي چې په خلکو باندې ډیر سیزونه ښکار شي ډیر سیزونه خلک وپیژني په سفر کې او اصطلاح کې د تفسیر معنی سدا نو علامہ امام راغب اصفهانی رحمہ اللہ چکم کتاب دے د لغات و مفردات القرآن کی او د غرنگی نور چکم دغه کتابونه دی نو پاغه کی هغه دی د لغت چې دغه کم کتاب ساری مفردات القرآن یو بل کتاب دی نو پاغه کی هغه دا خبر ذکر کړی دا چې د تفسیر معنی سدا کشف معانی القرآن کشف معانی القرآن د قرآن معنی دغه کشف کول هغه واضح کول هغه کول او هل دې تصویر کیږي دې ته تفسیر ویل کیږي نو موږ هم ویل کا د دې آیات تفسیر دادې نو تفسیر د مراد دې چې د آیات پورا معنا مفهوم داږي واضح شي نو دې ته تفسیر ویل کیږي سو ته ویل کیږي تفسیر یو د دې په مقابله کې تعویل لې تعویل ویل کیږي دې ته چې د آیات کم غرض او کم مقصد دې هغه معنی ته وانخلي کم چې د دې آیات کم ظاهر دی هغه وانخلي او د دې یو بل معنی چې کم دې تو کې سو کې یو بل معنی تو کی د چ دینه اغسگی د دینه اغستلې کې دی شي بل معنی تو کی نو دغه د سویل کې دیتا تعویل ویل کېږي ټیک تا او د تعویل فورا تعریف څه دی نو هغه تاسو پرون ویلو چې اصل معنی په ځمانی بل طرف ته ترجیح ورکول بری خبره طرف ته ترجیح ورکول لاغي تعویل کول نو دیتا سویل کېږي دیتا تعویل ویل کېږي ټیک تا بیا دا خبره چې د تفسیر اقسام تفسیر اقسام کم کم دی او تفسیر خو ډیر اقسام دي خو دوه مختصرا د تفسیر اقسام دي یو ته ویل کیږي تفسیر بالمعثور بالمعثور په تھا سره تفسیر بالمعثور او بل تفسیر بالرائے تفسیر بالمعثور دي ته ویل کیږي چې د قران د آیاتونو وضاحت د قران د آیاتونو وضاحت په سمانی وشي د رسول الله سلام په قران باندې وشي ها او په رسول الله سلام په حدیثو وشي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو د صاحب کرامو د غیب اقوال او د تابعین او اقوال باندې وشي چې په دې طریقو باندې د قران کوم وضاحت وشي نه دی ته تفسیر بالمعصور ویل کیږي او دا د ټولو نه صحیح تفسیر هم د قدې چې د قران معنی ته ګوري اوله په قران کې وګوره ځکه القران یفسر بعضه بعضا قران یو هي ساده قران د بلی سیسه کې هغه وضاحت کوي نو اولنې سور زمون سره د تفسیر هغه قران دی دیم د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دریم د اقوال صحابه او د غرنګي اقوال تابعین ټیک تا نو دا سلور زمون سره مین سورس دي د سره بار د تفسیر د پاره د دین علاوه پکې د تفسیر د پاره علما کرام نورم ذکر کړي چې هغه د عربی لغت ته سر په نه هو د پلان نو هغه ټول سیزن په خپل ځمانه ټیک دي خو دلته تفسیر بالمعصور چې کلمنګ تعریف کو نو هغه بدای مثال تفسیر بالمعصور مثال سره ٹھیک تا پیپر کے عام طور دا تپوس کی گی تاسو دے تفاسیر نمونہ درکڑی چھ بدی کے تفسیر بالمعصور کم یو دے کم یو تفسیر نم دے نو تفسیر ابن جریری تبری چھ دا وفات پہ 310 ہجرے کی جامع البیان ان تاویل آئی القرآن دا چکم تفسیر دے نوٹس کی انشاءاللہ پورا تفسیر موجود دے دا تفسیر چکم دے نو دا تفسیر بالمعصور دے سرے تفسیر بالمعصور دے الدر المنثور فی تفسیر المعصور جلال الدین
ٹھیک تھا جلال الدین سیوطی رحم اللہ جی کم تفسیر دے او دا کرنگے تفسیر القرآن العظیم تفسیر القرآن العظیم جددی مختصر نم سر تفسیر ابن کثیر ندا دری لوی نمون تاسویات کے جدا سے تفسیر بالماسور دی تفسیر بالماسور دی ٹھیک تھا دویم دا تفسیر زمون سر قسم دے تفسیر بالرائے تفسیر بالرائے نو تفسیر خدا سو مانو بھی اور رائے بھی لکھی گی اخپل خیال تھا اخپل اجتہاد تھا ٹھیک تھا نو بیا فردر تفسیر بر رائے چې کم دے فردر بیا دو حصوں کی تقسیم دے یو تو لکھی گی تفسیر بر رائے محمود محمود مانا چې هغه سوی هغه ٹک وی صحیح وی ہاں محمود مانا ٹک او صحیح قرآن مجید تفسیر او وضاحت ہو او بل تفسیر بر رائے غیر محمود چې هغه خنګړه لکھی گی یعنی هغه تفسیر چې کم دے نو هغه خ تفسیر او ٹک تفسیر نه دے نو تفسیر بر رائے محمود نہ مراد هغه تفسیر دے چې مفسر پخبل اجتہاد سرا پخبل اجتہاد سرا دا عربی دا کلامنا دا عربی دا کلامنا دا اسباب نزولنا دا ناسخ منسوخنا او دا دی ټول سیزون نسی دا دین واقفی دا اسباب نزولنا واقفی دا ناسخ منسوخنا واقفی ها قرآت فی جنی ٹھیک تھا او دا غرنگی دا عربو چی کم کلام دے دا جاہلانو چی کم اشعار دی دا لغوی دا پدی طول ورت عبور حاصلی او دے بے دا قرآن دا یو معنی سو کی دا غی وضاحتو کی بدی طریقے مانے نو دی تو لکھی گی تفسیر بر رائے محمود تفسیر بر رائے محمود مثال دے سر مفاتیح الغیب مفاتیح الغیب المعروف تفسیری کبیر دا اس پیپر کی کوشچن راغل ہم دے اور ادل شی چی مفاتیح الغیب ددی تفسیر مشہور نم سرے نو تو تفسیری کبیر دچا دے فخر الدین رازی فخر الدین رازی رے ملا سر دادا کا تفسیر دے نو دا مثال تفسیر بر رائے خود ہو محمود انوار التنزیل و اسرار التاویل المعروف تفسیری بیزاوی داموں سے تفسیر دے تفسیر بیزاوی مشہور نم خود کا تفسیر بیزاوی شو خو غیر مشہور غیر معروف نم سر انوار التنزیل و اسرار التاویل نو دا ہم دا تفسیر محمود دا تفسیر بر رائے محمود مثال ہے ٹھیک تھا البحر المحیط علامہ اندلسی رحم اللہ وغیرہ وغیرہ تفسیر بر رائے غیر محمود د دین مراد کا تفسیر دے چے کلا یو انسان پخپل رائے سرا پخپل رائے سرا سو کی تا قرآن مجید تفسیر ہو کی قرآن مجید سو کی دا قرآن مجید تفسیر کی دا رائے نہ مطلب دا دے چہ دا مفسر چ کلا دا قرآن دا آیات تفسیر کئی نو دا خپل خواہشات ہو دا خپل بدعت دا بدعتی نظریات ہو داغی دا ترویج دا پارا داغی دا ترویج دا پارا سکی داغی دا پارا دے یو طریقہ اپناؤں کہ بدی طریقے میں دا قرآن سو کی تفسیر کی نو دا خپل رائے او دا خپل مسلک داغی دا مضبوط اول دا پارا یو رائے واخلی یو خبر واخلی خو پاغی میں سور سو دلیل پہ نوی صدلی پہ نوی او دے دخل سوچنا او دخل رائے نہ دقوا اخلی نو دیتا سویری کی گی دیتا تفسیر بر رائے غیر محمود ہوتا ویری کی گی ٹھیک تھا مثال دے تفسیری کشاف تفسیری کشاف جکم دے دا ددغ صدے مثال لے تفسیری کشاف ہو دا ددی مثال لے او نور مثال نو ہم پہ کتاب کی صدی کتاب کی موجود دی ٹھیک تھا نو دا پہ کی بنیادی طور زمو سرا یو بل اہم بحث ہو یو اہم سو زموږ سره بحث ٹھیک تھا ہاں د دین علاوه زموږ سره په دې کې س ډېری ضروری او اهم خبره دا چې عام طور په ټیسټ کې چې کوم سزونه تپوسلې کیږي نو ان شاء الله هغه درته هم لګ راځو چې په دې کې غزان سره شیر کو ٹھیک تھا ہاں عام طور پیپر کی پختنه تپوس کیږي د دې خبرې په باره کې چپا قرآن مجید کی صورتوں نے دی خدا صورتوں کی دا الفاظ سمر سمر پیری استعمال شوی دی سمر پیری نے دی استعمال شوی نو دا آگے طرف تلگ رازو دا قرآن متعلق چکم خبری دی نو انشاءاللہ پاگی ہم ذکر کرو ٹھیک تھا یو خداس تو بیگام ویلو چې د قرآن مجید د بازی صورتونو د آیتونو په باره کې تپوس کیږي مشهور آیتونو چې کوم دي ٹھیک تھا لکه ماته سو مثال ویلو آیت المداینه شو د صورت التوبه آیات شو چې بای کی مصارف زکات ذکر دي د غرنګ چې صد سلورو نکاحونو ذکر په کوم آیت کې دي د آیات د رقم صورت ته آیات نمبر څه دي د غرنګ لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه د دې آیات کو چې کوم بنیادی آیات ته نو کوم یو دي کوم صورت ته دا کرنگی د زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تذکرہ پا قرآن کی شوی دا پا سورہ احزاب کی شوی دا خو آیات نمبر ہوا ہے نو دا سی بد سے انداز بن سکے گی تپوسو نہ کی گی ٹھیک تھا بدی انداز بن سکے گی تپوسو نہ کی گی نو دا پا کہ ہم پا دے لحاظ طرح سے دی یاد اول پکار دی پرو منگر سا سورتونو نمونه ویلیو چې هغه که مشهور نمونه ورته ورکړی شوی دی نیو پای کې سورت الاخلاص مو چې هغې ته ثلث القرآن هم ویل کیږي ها ثلث القرآن ورته هم ویل کیږي ٹھیک تھا ثلث القرآن شاید چې دا مونږ بیگا ویلو که مونږ
نویله خدا پاک هم یاد کیټی تا بعض سونه د سړي چاغه آسان دي او دا غي د ذکر کولو څه خاص فائدې نشته لري هغه تاسو بار بار کتلیم نه پاسانه کته شي خو چې کم سونه د سې لګ مشکل دي یا تاسو نظر نه نه تیر شي یا د ډیر تتبع او تلاش نه تاسو په علم کې برازین هغه سونه وا هغه ذکر کوټی تا قران مجید کې د تالوت او د جالوت چې کومه واقعې ده نو دا په کم صورت کې ده سورۃ البقره کې ده ها سورۃ البقره کې دا د غرنګې د قران مجید کې چې د مچو کم ذکر راغلی ده مچو کیته مچو چې کم ذکر راغلی ده نو دا په کم صورت کې راغلی ده نو دا خو په سورې حج کې راغلی ده کیته په سورې حج کې دا غي سره ذکر راغلی آیت نمبر 73 کې دا تاسو وګورئ آیت چې دا ټیک ته او کټیک نه دی دا بای سونه داسې دی چې زما سره په نوټس کې موجود دی خو بای سونه داسې چې هغه کنفرم کول بیا هم پکاري ټیک تا نو قران مجید کې کم په کم صورت کې دا قران مجید کې کس صورت میں مکی او کا ذکر آیا ہے نو دا سورہ حج آیت نمبر 73 دی ٹھیک تا په قران مجید په کم صورت کې دا سلیمان علیہ السلام او د احد واقعات کم ذکر دا او د احد ملا چرجک نو دا په سورہ نمل کې دا په سورہ نمل کې دا او دا هم تاسو ته پته ده چې بغیر د بسم الله نه چې کم صورت ته نو هغه سورہ توبه ده چې باغی په ابتدا کې بسم الله نه لیکلی شي او هغه صورت چې دا هغه کې دو ځل بسم الله ده نو هغه سورہ نمل لې یو خدای په ابتدا کې چې کوم بسم الله ده سورہ شروع کې دوه مخ کې او یو دا د آیات په منځ کې دا ٹھیک تا دا د صورت په منځ کې دا ٹھیک تا خو دا به کوم تاسو کې دی چې دغه کم آیات ته کم بسم الله الرحمن الرحیم چې په سورې نمبر کې کم راغلی دی آیات نمبر څه دی نو دا که بای سونه سری دا نوټ کول قابل دی ٹھیک تا دا نوټ کول سری قابل دی قران مجید کې د روح تذکرہ په کم ذکر راغلی دا امداد په دې انداز باندې ټول پیپر یې ښا قران مجید کې د روح تذکرہ راغلی په سورې اسراء کې یسالونک عن الروح یا سلونکا ان روح نو دا پکې خبر سره دا به کې راغلی دا قران مجید کې د سامری ذکر کم ذکر راغلی سورۃ طه کې راغلی دی د غزوه تبوک ذکر دا به قران مجید په کم صورت کې راغلی دی نو دا په سورۃ توبه کې راغلی دی آیت نمبر 21 کې راغلی دی ها آیت نمبر 21 کې راغلی اگر چې اشارتن په دې کې غزوه تبوک ټوله واقعې سره هغه به کې ذکر دا غزوه تبوک سره واقع په کې ذکر دا او دا استاد په علم کې دا چې د درې صحابه کرامو ذکر په سورۃ توبه کې مختصرن ټیک تا ذکر دی چې درې صحابه کرامو توبه الله تعالی سره ورسته کړی و نو هغه درې صحابه کرام کم کم دي هلال ابن امیہ مراره ابن ربی او کعب بن مالک دا درې صحابه کرام دي چې د غزوه تبوک په مقام نه سو دی ورسته پاتې شوی نو دا چې په سورۃ توبه آیت نمبر 81 کې د غزوه تبوک سره د غزوه تبوک ذکر دی قران مجید په کم صورت کې د جنگ بدر تفصیلی واقع ذکر دا نو زائد دغه آسان سوال لای چې په سورې انفال کې دا په سورې انفال کې دا ټیک تا اصحاب احدو چې کوم واقع دا خندقونو والا نو دا په کم صورت کې دا سورې بروج کې دا بای سونه د سړي چې ډیر ملګرو ته معلومي خو سبب کې دا سه موجوده چې هغه صرف سمپل ماستر کړه دي او سټډي مطالعه نشته نو هغه ملګرو وګه هم لخیا ساتو ټیک تا ما ته پته را چې باج په زمګ ملګری دي مشران دي زمګ سینیئر دي په عمر کې علم کې هم پی جی سکالر دي بکی ایم فل سکالر دي بکی لیکچرر دي بکی نو د ټولو ما ته پته را چې دا بای سونه خدای په علم کې وي خو د نور ملګرو به هم خیال ساتو ٹھیک تا کنه قران مجید کې د خبز او د روټۍ ذکر په کم صورت کې راغلی دی نو دا په سورې یوسف کې راغلی دی ها په سورې یوسف کې راغلی واقع افق په کم صورت کې راغلی دا په سورې نور کې په سورې نور کې چې کوم دی اغا واقع افق راغلی دا او دا هم تاسو کې دی چې د عائشہ رضی الله تعالی عنها چې کوم د برات کوم خبره ده نو دا غا سو آیتونه دي نو آیت نمبر 11 نه ول تر آیت نمبر 18 پورې ٹھیک ده کنه دا آیت نمبر 11 نه د آیت نمبر 18 پورې دغه تقریبا اته آیتونه داسې دي
خا جی مونږ ذکر کو دا ممس کې بګې کټ شو نو دادا چې دا سورې نور چې کوم واقع دا سورې واقع افک اشاره الله تعالی ما چې کوم الزام لګیدل سورې نور کې دا ذکر دا آیت نمبر 11 آیت نمبر 18 پورې دا غي د برات ذکر دی ٹھیک تا قران مجید کم سورت ته چې دا غي اختتام د دوه پیغمبرانو په نومونو باندې شوی دی نو سور اعلی سورۃ اعلی ها صحف ابراهیم او موسی چې کم سورت ته ٹھیک تا قران مجید کم سورت ته چې دا غي آغاز د دوه میوې د نومونو شوی دی ٹھیک تا چې میوې دي عام طور نو و تین او زیتون سورې تین تین او زیتون دواړه دا قران مجید د کم سورت په باره کې امام شافعی مولاوی چې دا سورت د ټول قران لپاره سره کافی دی ک الله تعالی قران نوې نازل کړي صرف د یو سورت نازل کړي نو دا غا دا د ټول انسانیت د رهنمای لپاره کافی نو غا سورې اثر دی کم دی سورې اثر دی د دې نه علاوه د قران مجید باندې سورتونه داسې دي چې دا غي په ابتدا کې دا غي په ابتدا کې الحمدلله راغلی دی الحمدلله الحمدلله نو قران مجید سه سورتونه داسې چې دا غي په ابتدا کې راغلی دی دا ټوټل شپږ سورتونه دي ٹھیک تا ټوټل شپږ سورتونه دي پنځو نمونه به تاسو ته يم چې یو سورې فاتحه ده سورې انعام سورې کهف او سورې سبا سورې فاطر یو سورت پکې بل دی زما په ذهن کې نشته خو یو سورت پکې کې بل شته ٹھیک تا چې دا شپږ سورتونه داسې دي چې دا غي په آغاز کې الحمدلله راغلی دی ٹھیک تا د قران مجید کم سورتونه داسې دي چې دا غي په ابتدا کې حامیم راغلی دی هغه څو سورتونه دي نو دا خو به تاسو ته پته ده چې حوامیم سبعه ورته ویل کېږي حوامیم سبعه چې اوه سورتونه داسې دي چې دا غي په ابتدا کې حامیم راغلی دی هر یو سورت ٹھیک تا 25 پاره کې داشترې او 26 پاره کې هم دي ٹھیک تا نو سورې غافر سورې فصلت او سورې زخرف دخان جاسیه احقاب او شورا ٹھیک تا دغه سورتونه دي دین علاوه د قران مجید کم سورتونه داسې دي چې داغي آغاز د الف لام رانه شوی دی الف لام رانه نو سوره یونس سوره هود سوره یوسف او سوره ابراهیم سوره هجر سوره هجر ٹھیک تا کم سورتونه د قران مجید داسې دي چې داغي آغاز د سبحه رانه شوی دی سین با ها نو سوره حدید سوره حشر او سوره صف ٹھیک تا د 22 نو داسې چې دا پتا سو شهید چې قتل هم هي خدا یاد دهانه تذکیر په تور باندې دا خبر ده ٹھیک تا تبارک چې کوم لفظ دی دا سورت سورتونو په آغاز کې راغلی نو د دوه سورتونو په آغاز کې راغلی سورې فرقان او سورې ملک سورې فرقان او سورې ملک سو سورتونه داسې دي چې دا غي په ابتدا کې الف لام میم راغلی دی حروف مقطعات دي سو سورتونه داسې دي یو پای کې دا आवाज تاسو خپل اپ کې جی आवाज خپل اپ کې جی دی کې زموږ سره خبره نه جی خبره بالکل لا کلاس ډیسټرب کیږي جی معذرت غواړم دا کم سورتونه داسې چې دا غیبه ته دا کې الف لام میم راغلی نو یو پکې سوره بقره دا سوره ال عمران دی سوره عنکبوت سوره روم سوره لقمان او سوره سجده ٹھیک تا نو دا سورتونه داسې دي چې د دې په ابتدا کې الف لام میم راغلی دی بای سورتونه داسې دي چې دا غي آغاز لفظ د قل نشوي دي او دا د سي کوشن دي چې به برګي بار بار راغلي دي نو 15 سورتونه داسې دي چې دا غي په آغاز کې لفظ د قل سره دا پای کې راغلي یو سورې جن دي او د دین رستا بل چې کوم دي چار قل ورته ویل کېږي سلور سورتونه چې کوم اخیری نه سورتونه کې دي یو سورې جن شو سلور دغه شو سورې کافرون سورې اخلاص سورې فلق سورې ناس سلور سورتونه داسې دي چې دا غي په ابتدا کې لفظ د ان راغلي دي ان ها ان فتحنا لك فتحا مبين ها او سورة نو ان انزلنا في ليلة القدر او ان اعطيناك الكوثر وصلوا سورة نو سورة فتحة سورة نو سورة قدر او سورة كوثر تا سورة كوثر اغه سورتونه کم دي چې دا غي په ابتدا کې يا ايها النبي لفظ راغله دي سو سورتونه دي سورة احزاب سورة طلاق او سورة تحريم سورة طلاق او سورة تحریم ٹھیک تا دین علاوہ نور هم ډیر بشمارا داسی معلومات چې د قران مجید متعلق کوشش وکړو ان شاء الله چې په سبانی کلاس کې پاغي باندې هم لګو مختصر بحث کو عام طور دا کوم پرس کا تبوز شي دا تاسو به معلومه می چې حرمت والا میاشت کمی کمی دي نو سلور میاشت دي ٹھیک تا یو بګه ذوالقعده دا ذوالحجه محرم او رجب حرم او رجب دا پکې دي ٹھیک تا او نور د قران خو پورا یا لوی علم دی په قران کې هغه هو چرته هم پوره مونږ نشو کولې خو کوشش پدا کو چې کوم بنیادی غټ غټ سيزونه چې په ټیسټ کې زموږ په کار راځي چې هغه مونږ یو ځل سکو هغه مونږ تیر کو زید بن حارث رضی الله تعالی عنہ ذکر قران مجید کې راغلی دی نو کم صورت کې دی سورې احزاب کې دی دا خو ټول ته معلومی خو آیات نمبر هوا ہے نو آیات نمبر سره 37 دی ها آیات نمبر 37 دی قران مجید کې د شپږو پیغمبرانو په نومونو باندې سورتونه دي ها د سو پیغمبرانو
شپگو پیغمبرانو په نومونو باندې سورتونه دي، سورې یوسف، یونس، سورې هود، سورې ابراهیم، سورې محمد او سورې نوح. ٹھیک تھا، قرآن مجید کې د 24 انبیاء علیہ السلام ذکر راغلی دی. سو 24 انبیاء علیہ السلام ذکر راغلی قرآن مجید کې د جنت تذکرہ. لفظ د جنت په قرآن مجید کې 66 دفعه سره استعمال شوی دی. سو بری 66 دفعه سره دا استعمال شوی دی. ٹھیک تھا، او دغه رنګې د دین علاوه د زناورو په نومونو باندې هم قرآن مجید کې سورتونه دي چې پای کې سورې انعام دی، سورې بقره دی، سورې نحل دی، ٹھیک تھا، سورې فیل دی، سورې عادیات. نو عادیات پکې هم بعضې علماء شمار کړی دی، دا خو دا پکې هم ده. دغه رنګې قرآن مجید کې د نفس سو اقسام ذکر شوي، نفس مطمئنه، لوامه، نفس اماره. ٹھیک تھا، په دې به علماء کرامو تاسو پوهیږئ چې نفس مطمئنه څه ته وایي او لوامه څه ته وایي، اماره څه ته وایي. نو دا ځان سره یو بحث دی. ٹھیک تھا، آیت السیف، آیت السیف دا کم آیات ویل کیږي؟ نو دا د سورې توبې آیت نمبر 73 دی. ښه، آیت السیف سورې توبې آیت نمبر 73 دی. ٹھیک تھا، یا ایو النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ علیهم وماواه جهنم وبئس المصیر. ٹھیک تھا، اولو الازم پیغمبران سودی داغې نمونه، نو کو نمونه نه درځي، خو دا ده چې داغې تعداد سورې 15 دی. داغې تعداد 15 دی په کمځ کې د دې خبره سره قرآن مجید کې دا سره ذکر ده. ټیک تا، قرآن مجید هم دا خبره ذکر ده او نور هم د قرآن مجید متعلق ډیر چې کوم سیزونه دي، نو ان شاء الله نیکسټ کلاس کې به کوشش کوو چې داغې نه هم سنسه وایو. ټیک تا، خپل کلاس کې دغه طرف ته ځو چې کوم مونږ د ابجیکټیو کم بک ویلو، نو هغه بک طرف ته ځو او هغه بک زه تاسو سره شیر کوم چې په هغې کې هم څه سیزونه انشاءالله مخکې ته بوځو. ټیک تا، څنګه چې تاسو د اول نه د اخیره پورې پورا په توجه سره کلاس واغستو، نو امید لرم چې تاسو به مزید هم په توجه سره کلاس اخلئ. نو چې څونه په توجه سره کلاس وي نو د هغې به صحیح انشاءالله فائده وي د هغې. ښه، او دا زموږ دپاره یو پلیټفارم شو، او نور خو هر یو کس خپله سیلف سټڈی هم شته دی، او ظاهره خبره ده چې زمان